د نن ورځې د سفر پر مهال د هلمند پر لار باندې په دامې ریاست لوري د هلمند هغه سړکونه چې خراب یا تخریب شوي دغه جوړیږي. دا ګریشک دی، د ګریشک هرات بازار او د چارسو چوک دی، مطلب دا دی او دغه دی خدایم را وساتلو بالا بشی نه وایم، بیا دا ملګری را سره ناست خوایم چې ژوند نور ګلمن پسخان وکړي، من پسخان نه مو شو خوان را کیږي راغلی یم پکښ ګرځم پر هرات بازار اوزه پر شي دا ایر بل نه شکپه دروازه بیرته اوزه نو زه شپې سره پر سره کار سره ایسس دا دی د نجو جانې مې پیدا کړی. د هلمند لشکرګاه ده، محمدي صاحب خوویني د ټول سفر ملګری دي او انس صاحب. انس صاحب سلامونه څنګه؟ وکه پنشرې نه دي خو څرای ورته ورته ده، انا دې ځان ولې دی پنشرې ځان ولې دی. وکه نو راغلی یو اتلات فرهنګ ریاست او په ګورو چې د رسنۍ په برخه کې څه کیسې دي. څونه وخت لري؟ پنځه نه شپې بعد دوی ګولاکې ښه نیش څه خوره چوي؟ نیش نو نوروز پر لاس. د هلمند ولایت شمال طرف ته سنگین ولسوالۍ ته راغلم، دلته د سنگین بازار دی، د مارکیټ چوي، دا د شپږو دوکانو مارکیټ و. د بمباري او جګړو پر مهال دغسې له منځه تللی دی. د سنگین ولسوالۍ په افغانستان کې د درو سرسختو ځپل شوو ولسوالۍ څخه دومه ولسوالۍ ده چې په زرګونه خلک پکښې ووژل سول، ټول کورونه یې ویجاړ سول، اقتصاد یې له منځه ولاړې. کومه د زراعت برخه چې وه په هغه برخه باندې بشپړه چلیپره کش سول، وچکالی له منځه یوړله، دلته چې خلک د جګړې پر مهال ځانونه خوندي نه ګڼل ځمکو ته نسوه راتللی. نو راغلو د خلکو زړونه مو وپوښتل، خلک ډېر خفه دي او د امریکا د بیا بندیز په اړه باندې چې کنګل شوي پیسې د سپتمبر یولسمې پیښې افغانان هم نه ده کړې هغوی ته ورکوي. دوی غوښتنه کوي چې دا داسې باید دي له خارجیانو امریکایانو څخه واخلي چې اتمانو کونډیانو هغوی ته یې وویشي چې هغې نور هم په یاد ولري. موږ ناست یو، داسې بد وږي یو. هو څه خورې؟ کابلي پلاو. دونه پیسې د څه وی؟ زاد غلا کړی دي بس تبه ورته نه خراب باد یار پاندی واجی نه پېژې پرمان کې نو زاد جوړ سوی دی نو څه دی امیره رستوران داس په دا ور زاید دی موږ په دې خطر را چې دس نه چې اوس مو دغه و انا کاروبار خراب موږ داس نه بارے سکرتا چې دا نه د ګانې په ژوند رستوران نه دی دلی نو د دې په خاطر ما اول سره و دی دل څو بجې دی مات صاحب؟ دا اوس نه بجې یو څلوېشت دقیقې. عجب کار دی، ولا پر نه بجې یو څلوېشت دقیقې باندې مو لا پوه پسې روان یو. ولا جالب نه دا مو سکه لو لا تر مخه دی لا راشي. اوکې چې ما دفتر باندې چې کښنی د کپه ورکو زوم ګټمن بنه یو د لشکرګاه ښار دی. کله چې بیا موږ په سفر کې د بل چا پر کړایو دغه باندې پیوسو